د بلوچستان بیلتون غوښتون کې ډله وایي د دغه ایالت په پنجګور او کلات کې او پاکستانی پوځیان وژلې دي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، ستړي مشئ. د بلوچستان د آزادۍ پوځ نن په یوه خبر پاڼه کې ادعا کړې چې د دوی جنګیالیو په پنجګور کې پر پاکستانی پوځیانو برید وکړ چې د نښتې په ترڅ کې اووه پوځیان ووژل شول. دوی همداراز ویلي چې وړ مشپه یې د پاکستان د پوځ پر یوه کمپ هم توغندي ویشتي او لږ تر لږه دوه تنه پوځیان یې پکې وژلي دي. د پاکستان پوځ تر اوسه پورې د بلوچستان د آزادۍ پوځ د ادعاو په اړه څه نه دي ویلي. د بلوچستان په اکثرو سیمو په تېره بیا ناامنه سیمو کې آزاد خبریالان نشته، نو د هیڅ خوا ادعاوې په آزاد ډول تایید یا رد کیدای نه شي. په یو بل خبر کې اورئ، د پاکستاني رسنیو په حواله ټاکل شوی د راتلونکي دوشنبې په ورځ د پاکستان د سوداګرۍ وزیر په مشرۍ یو لوړ رتبه پلاوی کابل ته ولاړ شي او له افغان مشرانو سره پر یو لاړ اقتصادي او ترانزیټي مسایلو خبرې وکړي. پاکستانی رسنیو دا سفر د پاکستان او اسلامي امارت ترمنځ یو شمیر لویو اقتصادي پریکړو لپاره مهم بللی او لیکلی دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیټ او سوداګرۍ ودې لپاره ښایي ځینې تړونونه هم لاسلیک شي. د دغه سفر په اړه دوه نظرونه مطرح کیږي. پاکستان اسلامي امارت اړ کړ چې د چابهار بندر پر ځای بیرته له دوی سره اقتصادي راکړه ورکړه زیاته کړي، او دویم د اقتصاد په نوم د پلاوي کې د امنیتي استخباراتي ارګانونو استازي هم کابل ته ځي. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړي استازي آصف دراني ډان ورځپاڼې ته ویلي، پر افغان خاوره د پاکستاني الوتکو په برید باوجود له اسلامي امارت سره د پاکستان په اړیکو کې کوم خنډ نه دی رامنځته شوی. قدرمنو لیدونکو، تازه او مهم خبر به همدومره و. د نورو تازه او مهم خبرونو لپاره در سره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او وڅارئ. تر بیا مو په پاک رب سپارم. ښه وختونه.